بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څرنګه کوم چې تېر هغه کې مې درته وښودل ټولس، لکه مطلب تاسو ته ما ویلي چې دا ایکسټنشن یې ایډ کړئ. نو اوس ګورو چې دا ایکسټنشن یې کار څنګه کوي. ټول نه اول زه تاسو دا ایکسټنشن ښیم FBA toolkit. دا ایکسټنشن دا ویب سایټ ده. نو FBA toolkit په ګوګل کې ورکړئ. FBA toolkit صحیح ده. FBA toolkit دا ویب سایټ ده. دا به ځان ته سټار ووهئ فیورټ ته، بیا ځان ته دلته نږدې کړئ. صحیح ده. دا کار څنګه کوي؟ دې کې موږ د هر کیټګري او خپل BSR وګورو. BSR چې ته وایي BSR هغه شي ته وایي لکه مطلب زه اوس دلته یو پروډکټ سرچ کومه فور ایگزامپل دا یو پروډکټ ده. د دې BSR دا به موږ ته دلته خپله ایکسټنشن چې کوم موږ ایډ کړی ده DS امازون کویک ویو دا موږ ته دغه ښیي، همدا BSR آنلاین موږ ته ښیي ډایرکټ. نو هغه BSR چې ده موږ به له دې ځای نه کاپي کوو او دلته چې کومې کیټګري کې هغه BSR مثال هغه پروډکټ کومې کیټګري کې وي هغه به دلته پوټ کوو. بیا به دلته موږ ته دا ښیي چې یاره دا د ورځې 2 پروډکټ خرڅېږي، 3 پروډکټ خرڅېږي، د ورځې څومره خرڅېږي. بیا به هغې باندې موږ د منتلي سیل وباسو. نو د دې BSR ده دا ګوره 276 کاپیم کو او په کوم هغه کې کار کوي، کچن اینډ ډایننګ کې کار کوي. نو موږ دلته راځو کچن ډایننګ کیټګریز ګورو، هوم اینډ کچن، کچن اینډ ډایننګ. صحیح ده. دا هغه ده. دلته موږ هغه BSR پیسټ کوو. اوس ګورو چې دا د ورځې څومره سیل کوي. دا د ورځې 106 دانې 106 دانې خرڅېږي. نو 106 موږ منټیپلای کوو، 106 موږ منټیپلای کوو 30 سره. نو د دې موږ ته اوس دا ګوره دا منتلی سیل صرف 3180 دا منتلی سیل کوي، دا خرڅېږي. صرف دا یو پروډکټ چې دا 3180 دانې د منتلی خرڅېږي. نو په دغه وجه باندې چې دا دغه FBA toolkit دغسې کار کوي. د منتلی سیل موږ د یو پروډکټ وباسو چې د یو منتلی سیل به د یو پروډکټ څنګه روباسي هغه موږ په دغسې روباسو. نو FBA toolkit دا کار کوي. نو اوس موږ راځو دغه ته خپل پروډکټ هنټینګ ته راځو چې موږ پروډکټ هنټینګ څنګه وکړو. دلته د هرې کیټګري چې کله ته پروډکټ وباسي هغه به پروډکټ ګورې چې دا کومې کیټګري کې کار کوي. نو هغه کیټګري به وګورې، بیا به هغه کیټګریز دلته هر یو کیټګري سته. آرټس اینډ کرافټ، آفیس پروډکټس ته، لکه مطلب داسې نور هوم اینډ ګارډن ټولس ته، ټولس اینډ هوم امپروومنټ ده، ګروسري ده. نو دلته دا ټول هغه دي. دلته به یې پوټ کړې، هغه BSR به له هغې ځای نه راخلې او دلته به یې پوټ کړې. لکه تاسو ته چې ما مخکې ویلي چې تاسو به خامخا خپل لوکیشن چینج کوئ، بیا به تاسو ته پروډکټ راځي. نو لوکیشن ضرور د لوکیشن به چینج کوئ، که دا چې د پاکستان وي یا بل شي وي، بیا به تاسو ته دلته مسلې ډېرې راځي. نو تاسو اول نه ټول نه کار دا کوئ چې کله ویب سایټ خلاصوئ امازون نو خپل لوکیشن چک کوئ، خپل لوکیشن چینجوئ. صحیح ده. ما اوس ځان ته خپله ټکساس USA والا ټکساس څوک نیویارک کې څوک هر څه کوي. نو ما اوس فلحال دا کړی ده. نو دا تاسو ته ما د FBA toolkit چې کوم یو مثال څه کار کوي هغه مې درته وښودو. نو داسې 1 by 1 به بیا موږ فردر نور سټډیسونه کوو یا څونه زه ویډیوګانې درته جوړوم هغه ټولو کې به دا ټول درته ښیم. DS امازون کویک ویو څه کار کوي، دا فیک سپورټ دا مطلب تا ته دا فیک ریویوز ښیي چې چا فیک ریویوز دې باندې اوس فیک ریویوز دي. ایډ ته ګور ډي مطلب چې څونه مثال DFG هغه خپل بیا دوی کلرس ورکړی هغه ښیي. نو کی پاسې دا هم ایکسټنشن به هم ایډ کوئ او هم دا ویب سایټ ته به ځئ. د دې خپل منتلی چې دا 20 یورو باندې خرڅېږي منتلی. نو منتلی د خپل چارج بعضې وخت کې په فیسبوک کې باندې خلک خرڅوي 1200 کالدارې 1000 کالدارې او ما خپله په شیر باندې اخیستی، تاسو هم په شیر باندې واخلئ. کیپا څنګه کار کوي؟ کیپا چې دا هغه تا ته چې کیپا باندې ته پوه شې انشاءالله هېڅکله به هم غلطي ونه کړې. نو کیپا ډېر ښه کار کوي. کیپا باندې به زه تاسو ته ځان ته یو ویډیو جوړوم او په هغې باندې به زه تاسو ځان ته ووایم. صحیح ده. کیپا موږ ته دلته ګراف کې راځي، لکه فور ایگزامپل داسې راځي. زه دا ماوس په دې باندې ودروم تاسو ته به کیپا ښکاره هم شي. رامغله خو هغه ټایم نیسي.
صحیح ده. دا سیټ ته ګورې لاندې کونج کې داسې کی په راځي لکه څنګه کوم چې راله، او زه بیا تاسو ته دې باندې ویډیو کی په باندې ویډیو جوړم. اوس فی الحال دې نه بل په هغه کې چې موږ ډایرکټ پروډکټ هانټینګ شروع کړو. پروډکټ هانټینګ څه ته وایي چې موږ به په امازون کې پروډکټس پیدا کوو، برانډونه به پیدا کوو، بیا هغوی ته به موږ ایمیل کوو او بیا به هغوی نه موږ اپروول انوایس نمبر راخلو، بیا به هغوی موږ ته پرایس لیست شیټ رالیږي، هغسې راولېږي، هغې کې به موږ فردر نور پروډکټس ګورو. بیا به کمپنۍ والا ته موږ وایو چې دغه پروډکټس موږ ته پرایس لیست کړه، هغه موږ ته پرایس لیست کړي یا به راولېږي امازون ته، موږ ورته پیمنټ، هغه بیا لانګ پروسس وروسته راځي. فی الحال تاسو اوس د FBA ټول کټ باندې پریکټس وکړئ. صحیح ده. تاسو اوله دا ایډ کړئ دا شیان ځان سره، دا کوم یو څه دي دا ما تاسو ته وښودل، دا ایډ کړئ ځان سره او بیا سیده په دې باندې تاسو فی الحال BSR چیک کړئ، د هر یو کیټګریز BSR چیک کړئ چې مینیمم موږ سره کم از کم د یو پروډکټ په کار موږ سره دا اوس ګوره د دې هوم اینډ کچن ته ګوره، هوم اینډ کچن د دې موږ سره لکه مطلب څونه باید موږ سره د ورځې وځي، باید موږ سره د ورځې هر یو پروډکټ کم از کم چې 3 دانې خرڅ شي، چې 3 نه کم خرڅېږي هغه پروډکټ ته موږ نه ورځو. لکه مطلب داسې اوس ګوره دا د 95,000 کم هسې یو پروډکټ 95,000 وي BSR، نو هغه 7 دانې د ورځې خرڅېږي. نور هم مثال که دی 1,20,000 کومه check it 6 دانې خرڅېږي 1,20,000 کې BSR وي د یو دانه پروډکټ. BSR چې څونه اوچتېږي او پروډکټ به هماغونه کم خرڅېږي، که BSR څونه کم وي هماغونه به پروډکټ پورته اوچتېږي، مطلب هماغونه به زیات خرڅېږي. که دا مثال زه فور ایگزامپل 1,60,000 کمه اوس چیک کوو دا 5 خرڅېږي بیا هم ښه ده، نو 1,95,000 لیکم ډیلی چې دا 4 خرڅېږي، بالکل صحیح ده. اوس هم صحیح ده. 2,10,000 بیا هم صحیح ده. 2,10,000 کې هم صحیح ده. 2,50,000 3. This is the dead zone BSR of home and kitchen. دا د هوم اینډ کچن اخرنی لاست هغه د دې نه زیات په کار نه ده، د دې نه که زیات په هو BSR مثال 3 لیک وو بس هغه پروډکټس ته به بیا نه ورځي، ځکه هغه پروډکټس ډېر نه ښه دي. او بعضې داسې پروډکټس دي چې هغه د منتلي مثال فور ایگزامپل منتلي هغه ډیلی 1 خرڅېږي، خو د هغې مارجن او پیسې مثال ښې راځي، نو هغسې به بیا موږ هغه فردر نور انالایسس کې وایو.